الآن يقوم الحرب الروسية الثانية في المناورة لإنقاذ. د روس دفاع وزارت پرون تایید کړی چې یو فوزی الوتکه یې په شام کې غورځېدلې ده او پایلټ یې وژل شوی دی. د دې وزارت په خبر پاڼه کې ویل شوی چې پایلټ د الوتکې تر سقوط مخکې له الوتکې ځان غورځولی وو، خو د هغه وسلوالو پر ضد د مقامت پر وخت کې وژل شو چې د بشار الاسد د رژیم پر ضد جنګیږي. په بیان کې ویل شوی چې ابتدایي نښې څرګندوي چې الوتکه یې په میزایل ویشتل شوې ده. په شام کې د بشري حقوقو د څارنې لندن میشته ادارې ویلي وو چې د بشار الاسد د رژیم مخالفو وسلوالو په شمال ختیځ صوبه ادلیب کې یو اس یو 15 ډوله الوتکه ویشتې ده. د دوو ماشینانو دا ډول فوزي الوتکه د جګړې په ډګر کې د فوزي مرستو لپاره کارول کیږي چې یو پایلټ لري. د دې پیښې مواري هي تحریر الشام وسلوالې ډلې منلې ده او ویلي دي چې الوتکه یې په میزایل ویشتې ده. المقاومة العنيفة من قبل الثوار لهذا الإجرام ما زالت